الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون أنتم تخلقونه أم نحن الخالقون. سورة الواقعة واجتمع سبارة آیت نمبر 57. مخ کې درې قسم ډلې ذکر شوې، دوه د جنتیان او یو د جهنميان. او الله جل شانه عام نعمتونه ذکر کوي د منکرینو د پاره خصوصا او د عامو د پاره عموما. الله تعالی وی موږ تاسو پیدا کړی فلولا تصدقون، تاسو ولې د دې تصدیق او اقرار نه کوئ چې دا خو منې چې خالق زمونږ الله دی، نو دوباره پیدا کوونکی هم د الله ذات دی. نحنو خلقناکم، بېشکه مونږ پیدا کړی تاسو. لکه سورۃ طور دی سپاره کې تیر شو، ام خلقو من غیر شیئن ام هم الخالقون. الله وی ولیدی دغه سے پیدا شوی دی او نک پخ یا پخپل د خپل ځان پیدا کول کیدی، نو نه پخپل دغه سے پیدا شوی دی او نه پک صفات د خلق شته. نو فلولا تصدقون، تاسو ولې تصدیق او اقرار نه کوئ چې دوباره ژوند کیدو. دا خو منی چې خالق زمونږ الله دی، نو دا ولې نه منې چې کنې دوباره الله تعالی نشي جمدي کولی. دې ته وایي دلیل الزامي. یا فلولا تصدقون، تاسو ولې د دې خبرې تصدیق او اقرار نه کوئ چې الله جل شانه دا دومره ښایسته انسان پیدا کړی دی. نو ګنې ده باندې څه پابندې نه دي ایښې، د سره بس حساب کتاب نه کیږي. بل یطلقو سودا، ګنې دې یې دغسې محمل پیدا کړی دی. ګوره د یاد نه معلومیږي چې صفت د خالقیت دا خالق صفت د الله دی. نو الله خالق دی او مونږ مخلوق یو. لکه یو انسان دا وایي چې پولانه یې شی چیز تخلیق کی ہے، نو دا غلطه ده. خالق الله دی، خلق ویلی شي د نش نشته کول، او یو ایجاد دی، یو سیس په نوی طریقه باندې بل شکل باندې رایج کول، هغه ته ایجاد وي. نو د خلق نسبت الله ته کیږي او د ایجاد نسبت د مخلوق ته کیږي. افرایتم ما تمنون، اگر چې الله تعالی خالق شو او عام مخلوق شو، الله مالک ته مونږ مملوک یو. نو الله تعالی په دې مملوکاتو کې خپل اختیارات استعمالولی شي، دې ته څوک سختي نه وي. لکه یو سړی بیمار شي، ډاکټر ور د سترګو علاج کوي، هغه له پټۍ ولګي چشمې ورته واچي چې لږه څه ته به ګوري نه، نو دې دا نه وایي چې ګنې د ډاکټر ما سره سختي کوي. نو الله تعالی چې خالق دی، نو زموږ په دې بدن باندې څه پابندۍ ایښي دي، نو دغې پابندو ته سختي نه شي ویلی، ځکه د مالک خوښه ده چې په دې خپل مملوک کې څه قسم اختیارات استعمالي نه استعمالو نشي. د دا یو غلط سوچ دی چې ګنې اسلام کې دن نه سختي ده او تشدد دی. بس الله تعالی خالق دی، هغه وایي چې باید دې ځای کې ته د خپل نظر استعمالوه، دلته مه استعمالوه، غوږونه به داسې استعمالې نور اندامونه. ځکه الله خالق دی او خالق یتصرف فی المخلوق کیف یشاء، مخلوق کې چې څنګه خالق واړي نو خپل اختیارات استعمالو نشي. افرایتم ما تمنون انتم تخلقونه ام نحن الخالقون. الله وی خبر را کې ما تمنون اے تریقون، اغه منی چې کم د ماده او د مؤنث رحم تلړش. نو الله وی کم منی چې تاسو تویوي انتم تخلقونه، تاسو د دینه پیدا کول کوي ام نحن الخالقون، یا مونږه پیدا کوون کیو. امام رازی رحمه الله لیکلی دی چې المنی من الامور الممکنه، دا منی د امور ممکنه ونه ده.
او وی قاعده او قانون دا چې ولا وجود للممکن بذاته دا ممکن د پاره خپل وجود نشته بلکې هغه په وجود کې او په خارج کې بل ذات ته محتاج دی او کچره دا سیمي د دنیا کې وسوک لا ولا دلو بزاد الله تعالی قانون دی الله یا انتم تخلقونه تاسو پیدا کول کوي او کومه پیدا کول کو لګوره بعضی وخت کې انسان پوره پیدا شي بعضی وخت کې مازوره پیدا شي بعضی وخت کې جمدی پیدا شي بعضی وخت کې مړی دا د الله تعالی صفت خالقیت نحنو قدرنا مونږ مقرر کړی دی بینکم الموت ستاسو په منځ کې مرګ لګوره څوک الله منی ناغله به مرګ راځي او که څوک رب نه مني ناغله به مرګ راځي نو چې اوس مرګ ټول له مقرر دی او ولم تملکو دفع الموت ستاسو دا اختیار نشته چې د ځان نه مرګ لري کې نو اوس دلته په دنیا کې جون مختلف تیر شو یو یو انسان مکمل د الله وو جون د الله په خوخه تیر کړو دنیا کې مزي چرچې نه وکړي یو یو انسان او چې رب نه پیژن نو د حکمت تقاضا دار چې دی کی تفریق پکاره جدائی پکاره او هغه نه مگر قیامت دی الله وی مرګ مقرر دی قیامت کې به چې کوم دینه فیصله وشي نو ان خیرن فخیر و ان شرن فشر کامل خو بدلی بخی عمل خراب و بدلی بخرابی و ما نحنو بمسبوقین او نویو منگا کمزوری شوی اللہ ویز کمزوری نیم چی گنی و انسان دا مرگ نبچ بس اللہ تعالی مر مقرر کردی دی سو پوڑکوالی کی مرشی سو پلویوالی کی سو مر پیداش علا انو بدل امثالکم اللہ وی من پدی باند قادیریو نو بدل این جعلا چه مقرر کو امثالکم ای مکانکم ستاسو پزی باندې نور مخلوقات را بولو او ونن شیحکم او پیدا کو تاسو در افیما پاغ شکل باندی لا تالمون چه تاسو تا علم نشتا ای لا تالمون من سوری خلق ردت والخنازی اللہ ویزا پدی قادر چه ستاسو نشادوگان و خنزیران جو کرم لکسنگ چه دبنی سائل نجرشو و تاسو تفصیل زی پزی بیلو چ الله وته د خالی پرد بخکار نه کوي او د الله تعالی حکم پورې خندنه کوي د شار چې پاسې نو سوخ شادوغان او سوخ انجیران د ګور الله مزه په دې باندې قادر او ولقد علمتم یقینا تاسو په جنې نشأة الاولى هغه پیدایش لومبني الله وی ګور ته د کوم مرحله نه کوم ځای تراله اول منی وی نطفه بیا مزعش وی بیا علقه شوی فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما دغه تفصیل مخکې تیر شو دا الله وی تا ته قانون باندې پیدایش معلوم دی فلولا تذكرون نو تاسو ولې نصیحت نه قبلوي ته دغه قانون باندې پیدایش ته نه ګوري دا یاد دلیل دی په اثبات د قیاس باندې یو مسله قران کې واضح نه او حدیثو کې نه و اجماع د امت او د فقهاو نه نو څلورم دلیل د شریعت قیاس دی نو الله وی ګوره انسان ته په لومړي ځل باندې پیدا شوی فلولا تذكرون نو تاسو ولې د لومبني پیدایش نه نصیحت نه قبلوي نحنو خلقناکم بهشکه مون پیدا کړې تاسو زرا فلولا تصدقون نو تاسو ولې اقرار نه کوي د دوباره جم نکیدو افرایتم خبر را کې ما درا ما تمنون اغه منی چې تاسو تو یوي انتم تخلقونه آیا تاسو پیدا کوي د هغه نام نحنو الخالقون یا مونږ پیدا کوونکیو نحنو بهشکه مونږ شیو قدرنا مونږ مقرر کړی دی بینکم الموت ستاسو منځ کې مرګ و ما نحنو بمسبوقین او نو یو مونږ کمزورې شوی الا نو بدلا چې مونږ مقرر کوو امثاله کوم ستاسو په ځای باندې نور مخلوق وننشئكم او پیدا کو تاسو در افی ما په هغه شکلونو باندې لا تعلمون چې تاسو ته علم نشته ولقد علمتم یقینا تاسو خبر یې ان نشأة الاولى دا پیدایش لوم بنینا فلولا تذكرون لتاسو ولنصیحتنا خلیدون بنی پیدایش نه استغفر